ټیوی قدرمنو کتونکو نن موږ راغلی یو دلته کې د الجزیره ټایل ان ماربل شوروم ته راغلی دلته د منیجنګ ډایریکټر صاحب ناست دی نو خبرې اترې کوو دا زموږ سره ټیلونه دي ایرانی دي پاکستانی پکې نشته او زیات کر پکې چاینای دي را سره زموږ یو برانچ دی دا په ملکن روډ نیز ګجرګړی مردان او دویم برانچ دی دا دلته درګې دی ملکن روډ تور پل او دریم برانچ زموږ تانه بای پاس دا داغی سره دی تاسو نوم څه دی جی زما عمر واحد نوم دی او په بیا مشهورې ما دلته خو موږ د ټیلونه راغلی او د دې مرګر نه ټیلونه الو ابادې کوو داغې د پاره دا ډېر ښه شی دی چې دا کار دی چې دا سړی ولګي کنه نو بس یو خو د ټولو مرد د رنګونو نه سړی اخلاص شي دویم کو د آبادې د باډرې سه سیب میپ کې یا د پلستر ریجی نو بس هغې سره دی چې د ولګي نو به دا د عمر دغه شو یو ادې سره کور خوند کوي دریم خبر ده چې د دې سپایي خوندي کیږي او تا در غورځېدو خبر وکړه چې په دې سړی را خوېږي را غورځي دا وسره سړی چې عادت نه خپلم دی نو سړی به را پرې ودی کنه نور لکه د چې سړی وسره د چینو دا خو د خوند شی دی او ښه شی دی دا دې سره ګارانټي مرانټي کنه بس دا دغه شانتي اے ګارانټي خو د انسان نشته نه دی بس ګارانټي خو نه البته رنگ دې سه پوخي چې دون عمر بدا چی خلص 15 لس کال خخ کولی کار کی او جی او سړی چې نوې بادیو کې نو خامخه په دویم کال ولا کو په دویم کال نه په دریم کال خور خامخه رنگ کی نو دا غینه دا ډیر بهترین شی دی دا ټیل چې دی کنه مونږ رالو دلته سارو د پاره او ټیل خخ کولی ټیر دی کو په نور د ګونه کې اله ناغه بیل ریټون دی او دا دوه د هول سیل کار دی ریټینګ خدي او ټیلون خدي په کور کې جوړیږي نو خبره بر راځي دا راځي ایران نه راځي دا چاینا نه راځي سره کاریګری چې لکه دوی وځي او سړی ځان له کور کې ډیکوریشن کوي او کور جوړوي دوی سره کاریګری نه کاریګران خو سشتا مونږ هلته یو کور وس غدې شغال لږی کسان کار کوي او ماشاءالله په یو ورځ کې ونه برنده ورسوله.